Ça, on est pas en dehors bazar à Nico, au Jolichno. Abid Zaraura, Abid. Ce patru vrei, stai și... الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تبارك وتعالى في كلام آخر يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وأيضا قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جي محمد نور زاهد صاحب د نازیا خان چې دا د خیرباد خان صاحب لور ده په دې نومې باندې شریکه بللو د هغې په کور کې نشته په یوز د حق مهر په 500 تولو سونې په نکاح شریف محمدی سره تو عابد حسین چې دا د حسین زاده صاحب زوی تو سو هغې تویر کړي ده جی عابد حسین صاحب د نازیا خان چې دا د خیرباد خان صاحب لور ده په دې نومې باندې شریکه بل لور د هغې په کور کې نشته په یوازې د حق مهر په 500 تولو سونې نکاح شریف محمدی سره تو قبوله کړې ده قبوله دي که جی د نور زاهد صاحب د نازیا خان چې دا د خیرباد خان صاحب لور ده په دې نومې باندې شریکه بله لور د هغې په کور کې نشته په یوازې د حق مهر په 500 تولو سونې په نکاح شریف محمدی سره تو عابد حسین چې دا د حسین زاده صاحب زوی ده تو سوهغې ته ویل کړې ده عابد حسین صاحب د نازیا خان چې دا د خیرباد خان صاحب لور ده په دې نومې باندې شریکه بله لور د هغې کور کې نشته په یوازې د حق مهر په 500 تولو سونو په نکاح شریف محمدی سره تو قبوله کړې ده قبوله دې که الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين إله العالمين لأنه يطول راتك فتدك فأقبل داري عليك قبول منظور كردي إله العالمين دون نكاح فأقبل داري عليك قبول منظور كي إله العالمين فأقبل ماسك من محبت بدو كي اتفاق واتحاد نصيبك هار كسم مصائب وتكاليف نفامل كي فأقبل ماسك يا الله اتفاق واتحاد نصيبك سمر كسون غليب ويو قدم وتكرودهاني كي نصيبك يا الله دي هر قسم پریشانی نه پامن کې کې صلی الله تعالی خیر خلق امين ویڈیو لگایا تھا کمانڈر سے کہ وہ شو شو بالکل شبید ہے بہت زیادہ ویڈیو چکا ویڈیو چکا